الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد لتفسير وترجمه بدرس كي من سورة النور كي لجيو أو سورة النور كي منگا دیار لسم نمبر آیت ترسی دیو دی آخرانی آیتونو کی خبر دا آغا بہتان پا بارک روانو کم بہتان چی پا عائشہ رضی اللہ عنہ باندی لگی دلو دا منافقانو دا طرفنا داغ واقعی تفصیل متوسط بیان کرو سنسا چی سنگ پاگی بندی بہتان ولگی دو چا ولگو نیو خدا خبر اللہ سبحانه وتعالی واضح کری دا چی دا شر مگنی دی که بخیری او دا هر انسان دا پارا آغا سزا دا سمری چی گناہ کری والذي تولى كبره منهم او چچری دی بہتان لوی بوجو چت کڑو دا غدا پار خوڑی غٹ عذاب دی وغا عبداللہ ابن عبی ابن سلول دی بی اللہ سبحانه وتعالی وادبو خو مؤمنانو تا پا دی دول سو نمبر آیت کی لولا اید سمعتموه کل چتا سواری دا خبره ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا ولتا سبيوب الماندي خقو ما أنكو وقالوا هذا إفك مبين ودسم مولا ويجد خلوي دروغ دي وخكار دروغ دي دا أدب دي جل مؤمنان تخولي چكل دي ومؤمن بباركي وخبر ووري دي ومسلمان بباركي نداريك باغمان دي بدقماني مكوا بلکي دي خبر التحقيق كوا چي دي سبيه وكنبي اللہ رب العزت بے بدیار لسو نمبر آیت کوئی لولا جاؤو علیہ بے اربعتی شہدہ خدوی پہ دی خبر بندی سلور گواہان ولی نراوستو تا خبر مخ کی بین کڑے وا ام تیرشیوی درس کی چیو سڑے پچا بنی بہتان ولگی چی دا سڑے زیناکار دی یا دا خزنو دے با گواہان راولی سلور گواہان چی گواہان نینو بے بدد سزاور کڑے کی چاگی تا حد القذف ویلے کی اگر مسئلہ من تفصیلن بین کریو او که یو سڑے تخپلی خزی ببارکی دا دعوو کی چی دا زیناکار دا او گواہان و سر نی نو بیا مسئلہ دا لعان من بین کریو چی دوی پا منس که با دا لعان مسئلہ رازی و خز خاون بدا میشه دا پارا جداش نو پا کار خدا و چی دی کسانو کمو چی دا بہتان لگا ولی چی دوی گواہان روستے واللہ وی بدے خبر باندی فا اذ لم یعتو بی شہداء نو کل چی دوی گواہان روستے بدے خبر باندی فاولائک عند اللہ هم الكاذبون نو دا کسان دا اللہ پا نز هم دوی دروغ جن دی او دا طول نغڑ دروغ دا دی دا خبر اید ساتھی طول نغڑ دروغ دا دی چی دیو مسلمان پا عزت کی تگوتی ہوئے او دا غا کور والا یاد کے دا غا مور یادکی دا خور یادکی دا طولن غٹا دو کد غدر دے و خیانت دے و دا طولن غٹ دروغ دی زکی پہ اللہ سبحانه وتعالی سزائی خو دے دا او پکار دا جی دیسی بیمانو تا سزاگانی ملوش چاوی دا خلقو پہ عزتونو کیسی گوتی ہوئی حجت الودا پا موقبانی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کم خطبہ کردی ہو پا خطبہ کی دا خبر کرو چی ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم علیکم حرام ستاسو مالون پا یوبل باندی حرام دی ستاسو وینی پا یوبل باندی حرام دی تاسو با دیوبل دی عزتونو خیال ساتی دیوبل عزتونو کی با گوتی نواحی دا غٹا مسئلہ دا او غٹ حق زمان طور پا یوبل باندی داری چی دیوبل دی عزت خیال بساتو و یو حدیث کی دار عزی رسول صلی اللہ علیہ وسلم من رد عن عرض اخیه رد اللہ وجهه عن النار یوم القیام چاچی دخپل رور دی زد دی فوکڑ پشیشا چا بسی خبری کولی چی دا سڑے خنده یا خز خنده یا خوری خنده یا لوری خنده
او دی بل مسلمان دفاع وکړه د خپل رور او دغه کسی غلی کو الله رب العزت به د مخ په جهنم باندې حرام کی په شیشه د خپل رور مسلمان دفاع کول نه چې سړی لګیا شي چې په عزت کې ګوتې وي تو سره مجلس ګرم کی او یاره دا خبره صحیح ده د ښځه او د مور او د لور که بل پرستا سری زری می خدا مسئله دی سی نده چی سره بی پیش شا مجلسو نگرمائی تا خدا غی عزت تی او دایو مصیبت پا غبان راغ امتحان چی خزی غلط کارو کو یا خوری و کو یا لوری و کو یا موری و کو نتوست مسلمان پا صفت دا غصر ودری گد دی مسئله دا حل کولو دا پارا نده دی دا پارا چی تا پیش شا پا غبسی لگیشی و اغا خبی زتکی و شرمی دا دا مسلمان شان نده اللہ وی جی دا خلق در وجن تی بداغین بعد بری سوال سو نمبر آیت کی اللہ وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولولا فضل اللہ علیکم ورحمته او کچرت نوی فضل دا اللہ پتا سبان دی ورحمت داغا في الدنيا والآخرة والدنيا وآخرت كي لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم نخام خارس دل بويتا ستا داغ السبب باركي چتا سبكي ننوتي وي عذاب عظيم لوي عذاب دد الله رحمت ته چې دغه مؤمنانو به کوم خبرې کړې وي په دې عائشه رضی الله عنها په دې مسله کې صرف منافقان غو نه ولېږي ما ته اوس دا خبره ذکر کړې چې یو څو مؤمنان به کوم ننوتي لکه حسان بن ثابت رضی الله عنه مصطح رضی الله عنه نو الله وي که چېرته ما زما د فضل او رحمت نه فضل او رحمت نه مراد د توبې د توفیق قدامی تاسو لنوی در کرده نو یقیرن چی تاسو تبا عذاب ملاو شوه سخت عذاب ندغ خبرو دلاسه چی تاسو پکی ننووتی وی ندغ بحتان دلاسه چی تاسو لعیه و بارک خبری کولی اذ تلقونه بی السنتکم کلچی راغستل تاسو دا خبر پخپلو جبو باندی وتقولون بأفواهكم أويل تاسو فاخبل خلوبان دي ما ليس لكم به علم هغ خبرات نو تاسو لرا باغيبان دي علم يعني تاسو فاخبل خلوبان دي هغ خبري شروك او پجب بان دي چلاغي وبرك تسر علم امنو وغدا عائشة رضي الله عنها فباركي ده خبره كما چه عبدالله بن عبی بن سلول منافق کرده ده ناشنا ده وتحسبونه هینا ده او گمان کو تاسو پدی چه ده خمامولی خبره ده وهو عند الله عظیم او غخو بنیز ده اللہ دیرلو یبدا خبره ده یا تاسو معمولی گنه لیا خونه دا اللہ بنیز غطه دا عذاب پیدی لوی ملاوی که حدیث که در ازی چی یو مسلمان پی یو مجلس کی ناسی یو خبرو که لا یلقی لها بالا امرا بولا خبر دا دیدی یوی خبری دلاسی اللہ تبا و برباد کی جهنم تای بوسی او کل حدیثم که چی یو خبرو که دیر خواه خبرو که خصوص چی و دنی چی دا دوم خواه خبره اللہ دیدی یوی خبری دلاسی و بخی دا کم خلق چه مجلسونه گرموی با پردوی زتونو بانده دویتا من دواوی چه اللوی و تحسبونه هینا تاسو خوی ورگنی خو هو عند الله عظیم در اللہ پا نیز دیر لوی خبرات سمرخ کل دین ده سمرخ کل احکامات تیر دی دین زمان دی زتونو خیال ساتلی زمان دی هر سر خیال ساتلی دا دین وهو عند الله عظيم ده خبر لوي ده الله بنزبان دي بعيش رضي الله عنه بس خبري كوي نو ده روافز وي كم جي بعيش رضي الله عنه بني ده بهتانون لغي وشيغان دوية منغوي بالله ميمان ده وياو بالله ميمان ده
پیغمبر منی وی او پخلی وی نو بیم دغه الله وی چې تاسو وی زم په ایمان دي چې بده عائشه بس خبرې کول دا ډیره غټه ګناه ده او ډیره غټه خبرې څنګه تاسو بیم لیږی دلیل به دی باندې چې دوی نه منی نه دا قران نه دا حدیث او نه دا پیغمبر منی دا خبيسان او چې کله خبره ده دوی د چا په باره کې وکړي نو ګرم شي او سره شي او شنه شي ځکه یو سنی عالم سره یو شیعه عالم مناظره وه نو هغه په عائشه رضی الله عنها باندې دا بهتان ولګو د فحاشۍ ده سنی عالم ورته اسمونه غلی ناست وي صحیح ده اوس زه خبر وکړم هغوی وکړه وي ستاسو امام چې و امام خمینی د هغه ښځه چې وه چې څنګه دا ټکه ووایي چې د هغه ښځه چې وه بس هغه شیعه له منډه د کرسۍ نه پاسې ودرېد اوس هم سور شو د غوسې که دویمه خبره دې وکړه نو ښه به نه وي هغه ته یې کینه کینه ما داسې دې دپاره کوله چې ستا غیرت مې کتو ته د پیغمبر په ښځه پسې لګې چې دې فحاشي کړې ده او د خپل ایمام په ښځه باندې ما له خبره پوره کړې نه وه تا دومره ګرم شو دا دلیل دی وي ستا په بېمانۍ باندې څنګه چې ته د خپل امام خمینی په ښځه باندې غوسه کېږې د دې نه ډېر زیات ډېر زیات موږ په خپلې مور عائشه رضی الله عنها باندې غیرت کوو خفه کېږو موږ دا برداشت کولی شو چې څوک زموږ د مور په باره کې خبرې وکړي او خور او لور او ښځه خو دا قطعا نشو برداشت کولی چې څوک زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبیانو په باره کې زره برابر خبره وکړي دا نشو برداشت کولی او چې چا برداشت کولی شو نو هغه له زیری ورکوو چې ایمان دې نه تللی دی ځکه ته برداشت کوې خو مؤمن دا خبرې نشي برداشت کولی ولولا اذ سمعتموه اول نواكل تاسو واوريدا دا خبرا قلتم تاسو ويلوي ما يكون لنا ان نتكلم بهذا ندی جایز زمنگ دو پارا چی خبری وکو پا دی باندی سبحانک هذا بهتان عظیم پاکی دستا دا پارا یا اللہ هذا بهتان عظیم دا خلوی بهتان دی ادب مؤمنانو تا اللہ خیلی ما تیر شوی درس کې دا خبر تاسو باندې کړو چې بعضو صحابه کرام د قشان ویلو لکه ابو ایوب الانصاری رضی الله عنه سعد بن معاذ او د نور سیرت کې راځي او روایت کې راځي چې څنګه غوی دا خبره واوریدل دی وی سبحانك هذا بهتان عظیم کې دینش ابو ایوب الانصاری رضی الله عنه وی وی زید خپل خزي مبارکی نه منم خپل خیس لري او استا مبارکی زنه منم چې ته غلط کار وکړې نو د پیغمبر په باره کې به څنګه ومنم بعضو صحابه کرامو رسول الله صلی الله علیه وسلم تسلی ورکول او یا رسول الله د بیبیانې تا له چا غوره کړي دي وي الله غوره کړي دي نو الله تعالی داسې زنانه غوره کوي چې هغوی به فحاشي کوي سبحانک هذا بهتان عظیم دا خو لوی بهتان دی خو الله ټولو مؤمنانو ته د ادب ښیي تاسو ټولو په کارو چې داسې مې ویلی يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا نصيحت كي تاسو تالا جوا پس نشي تاسو پشان ددي غلطي تا هسكلا دد رب العالمين مهربانية چيك دم ده انسانان نرانيسي وگر وزيت نصيحت كون بيدي سي غلطي كي واقع نشي بیا چته پیغمبر د بیبیان مبارکی خبري ونه کی ځکه الله په قران کې دا خبره کړې ده ولو یؤاخذ الله الناس بما كسبوا کچرته الله د انسانان رنیوي او د خلق په هر ګناه باندې نو د زمکی په دې مخ باندې به ساروي نه پاتې شوی ساروي پاتې له انسانان خدا د الله رحم او کرم دی چې د انسانانو له بار بار توفیق ورکوي د توبې او موقع ورکوي وی زه خیر ده توبو بس زه خیر توبو بس اسی که ماو تا خپل زن و بارکی سو چوکو نو سمر پو خواب من تبا شیوه و ده خپل گناونو تا چیو گو پو خواب من ده زمک ده مخ نورک شیوه که چرت اللہ پا گناه بانده داری که انسان را نیوه و عذاب و رورکوانه ده مخ قصه با پو خواب از ختم شیوه بیان من جوندیو او اللہ را بار بار موقع را کئی ده توبی ده عبادت نو ده اللہ رحم و کرم ده
لکه څنګه چې دلته الله وي وي زه تاسو ته نصیحت کوم چې بیا چېرته دې ګناه ته واپس نه شي ان کنتم مؤمنین که یې تاسو مؤمنان نو مطلب دی چې مؤمن نه که چېرته غلطي وشي خو بیا دې غلطۍ ته نه واپس کېږي دا چې غلطي نه کېږي غلطي خو هر چا نه کېدی شي خو که غلطي وشوه نو بیا د مؤمن په صفت باندې به ته دې خبرې ته بیا نه واپس کېږي وَيُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمُ الْآيَاتِ أَوْ بَيَانِيَ اللَّا تَسُتَاخْ فَالْآيَتُنَا وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ أَوَلَّا بُوهَ دِي حِكْمَةٌ وَالَدِي إِنَّ الَّذِينَ يُحِبُّونَ يقينا كسان شخوخي أن تشيع الفاحشة شخورشي بحيي في الذين آمنوا فعكسانك جيمان راوريدي لهم عذاب أليم لدويد فرادرنا كعذاب دي في الدنيا والآخرة الدنيا وباخرتك والله يعلم وأنتم لا تعلمون أو لا بويجي أو تاسون بويجي بقول لك يقولوا سورة بقول لك تشدي سورة كلا أغلاري بندي كري دي جاغا يوم عشرة فحاشي تربت بوزي نيولار الله ديزي كي بندك اگر کسانو تے زورن اور کڑا چی پا مؤمنانو کی بے حیئی خور رہی اس سوال جلے کی رہی جی چی مسئلہ خود دا بہتان دا عائشی رضی اللہ عنہ روانا چی پا غیلہ گئی درہ او دی خبری دا غیر سے تعلق تے تعلق دا دے دام یو قسم فحیشی خور رہو لی کتاب استیادی دا قذف مسئلہ پا چابنی بہتان دا زنا لگولو بے پی گواہان نی ولی دا سزا ملوی گی دا غیر منگ دیر اسباب ذکر کرو یو سبب دا دے دا فحشی خورول دی سید چی کلت زیب زیلی یه چی دا پلانی خز زیناکار دا دا خود جدا مسئله چی بہتان تلگه ای خود اصلا جدا حساب کتاب بکی خود دویم کار تا دو کو ناروا چی دا مسلمانانو پا منز که فحشی خوره او اغا دی سی یو خود تا دا گناه دا خلکو پا نظر کی دی سی معمولی کرا پلانی خز زیناکار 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 دا زیناکار زیناکار تک چی کل انسان دیر اولی نا گناه تا معمولی خکارش دویم تا آغا بیمارانو لدعوت ورکی چی دا غوی پا زونو کی بیماری دا دا شهوت او دا خباست تا غوی پا بدن کی دن پروت تا دا زینا دا نو تا غوی تا یو قسم اشاره ورکی که تاسو فحشی کول غواری دا پلانی دا خزا یا خور یا لور مور خانه دا دا فحشی خورول شو کنه فحشی خورول شو دا پا مؤمنانو کی بیدا عام دی هر قسم طریقی سر چی بے حیئی خورے دو دید پار دقا دردناک عذاب دا صرف آخرت کی نا اللہ وی پا دنیا کی مو پا آخرت کی پا دیکھ توری خبری دن نرہ لی ٹی وی ڈیش نیٹ باندی غلط سخوراول غلط اخبارون غلط تصویران دا زنا عدی سینماغانی دا توری خبری بگی دن نرہ لی نو دیر سخ احتیاط کو چر تستا دلا سپا مؤمنانو کی فحشی گورے خورا نش تب ایزی مواری سمر کسان چی بیدا بے حیئے و دا فحاشی کئی ستا بکی خد دا برابری سر دا ہوئی سر چی بندول اینشی نو خورای سر پکار خدا چی تای بنده که زمان استاق زمواری دا چی منگا دا مؤمنان پا منز که چی کم فحاشی چلی گی دا سکو دا بنده کو زکا ما دا نصیحت تا استا دی نجدی و روزوی کرده و سیتا بیا کوم دا باز کسان خخلک او فحاشی نخوری او نه د فحاشی طرف ته سوج خو بیا هم دا نیټ چې راوتلی نو نیټ ډېر کار کړی دی یو په نیټ کې دا مسله ده په دې فیسبوک کې خصوصا چې دی بس خبر واوري یو چینل باندې خبر چلیږي اول خود دی پخپله دا ناروا کار کوي چې دا قسمه چینل او دا ګوري چې زنانو تصویران او زنانه پکې لغړې او پردې لوپټې نه وي او سینې ښکاري اول خود دې لپاره دا کار ناروا دی بید مؤمنانو بمنز که فحشی خوراولی چی کلتا دیسی قسم مقاطع شیرکی دیر احتیاط پکار دی پا دیکی زحیرانی ما پتنیشی چی دیده پارا بس استثناء دوی تا معلوم اینا چی فحشی دیتا ہوئی چی سندر
او ڈانس او پیلم دا فحاشی او کچھ تا خبرونو کی او جنئی نو دری نشر کول جائز دی پتنج دا استثناء با دوی شرک یا بعض نن سباغ مختصر ہوندے کی کلیپون جوڑی گی او پیغام بکی ورکی چاہت چیل غریبانا سر مثال کے ظلم مکو یا دا خپل ملک حفاظت کو نو باقی کم پا منز کی کردار دا زنانو رازی زنانو بکی خبرو دے بدا نشر ایلی کہو لی نجی من خو فعشی ندر کو دا تا چیل تصویر دا کمی زنانو نشر کو دا ویڈیو ولی دی زنانو دا کتا جہیز دی پس دلیل بانی دا کتا جہیز زما کورت چی زما خین رایشی زوتا نیشم کتا خینی تا کتایشی که نیشی کتا نیشی کتا حالانکہ خین ہو دا خزی خور دا خینی جدی رشتا شریط وی نبو گوری وطا فساد تی جوڑی خینی تا مگور دا حرام تی دی سلی چی دا مقتع نشر کرد دیم خینی تا نگوری خی گمال با پیو کزا دی خینی تا نگوری خو کچر تا پا فیس بوک بانی و جززنانا پروگرامی و سخبری و ناغی نشر کرو دا سیدی لکه پرون اسی یو مثال تاسو لز درکم پرون یو ملگره ما با دی فیس بوک کی یو کس ولیدو چی یو دا غی نشر کرده دی یو جامعی با بارکی دا زنانو یو جامعه غط جامعه یونوستی چی دا پا دنیا کی با غط یونوستیانو که دا و دیکی دا دا سهولیت چی و دیکی دا دی دیکی دا دی پا سید نبی چی پا یونوستی که دن نسیدی اغی تصوران پا که اشتی پا دا غی دن نملف کی نو باگی دا زنانو تصوران دی خزی اولادی دیو یو بس راغا داکتری سا دا غی که انجینیری سا که یو بس اولاد طول مخون اخ کاری اس ما دی سا دا گول توی برزا دا دی خبر سا زورت و بدی که دن دا قسم تصوران دی ولی دی نشر کول جایز دی دی نگوره دیر ملگر یا دی خبر ندی او یا دا خبر و تو ولخ کاری او زرد پا اللہ قسم خورم پا اللہ دیر لگ خلق بایی زبت گمانی نکم حقیقت ویم دیر لگ خلق بایی چی دی گنان با اللہ ساتری جی پردو زنانو تا نکوری دیر لگ خلق بایی گینی دغ خلق چی زن دا دین ساتی چی پا مارکٹ کی خزو تا نگوری پا لارو کسو کی خزو تا نگوری پا انڈیا پا پیلم کی تا نگوری پا سندر کی تا نگوری خو عام پا فیس بوک کی جی کم شیر آڑی راڑی پای کی تا گوری اس خبرن را یعنی حرام صرف دغ دی یو سو قسمه دین علاو جی کم بیاسی دی اغا جائز دی سیشی جائز دی ما بیتا سخکول مثال در کو خینه سمر نیج دی دا دی خینه تی نیشی کتے درور خزا درور خزا سمر نیج دی رشتی کی رازی درور خزا دا خو درور دی خزی تا کتا او دا دی سر پالتو گب شپ لگول او دا دی سر آسی ناس تا پاستا دا جائز دی بشارت کی نیری چیز نو چیر دی سر نیشی کولے اتا چی وابا فیس بوک کی گور دار کم زیان شرکی دی تا کتا جائز دی بیدا کسان تو دعوه و منتا بس دلیلو خواهی چی استثناء دی دا پارشتی جی ها الا فی الفیس بوک تصوران بنا نشر کوئی مگر بکم زیگی فیس بوک کی جائز دی دا کسان یو دوی مفایدہ بعض کسان سا مقاطع نشر کی با فیس بوک و پا واتساب پاندی دا هم فوائد دیوری او پاغی کی سازی دے سندرو سندر دے پتہ نہیں سی چی سندر ست ہوئی گورے حرام سندر با صرف آغی کم چی پیلم کی رازی اب حرام ہے یا مستقل سندر چی آغی کی گڑا کی گی او پاہی کی ڈول مولی دا با یو حرام ہے نور کد خبرون پا منز کی سندر رازی یا پا بلدی سے پروگرام پا منز کی سندر رازی دا با جائی جی دا دا خلقو خبرو کن دیر احتیاط کن دیر سندر حرام دا پا ہر حال کی حرام دا دا پردوز زنانو تا سورت نشر کول حرام دی پا ہر حال کی حرام دی پردوز زنانو تا کتا حرام دی پا ہر حال کی حرام دی الا بعض استثناءات دی اگر جدا مسئلہ دا لکہ دا داکتر پا مخ کی یا نور دیسے مسئلہ چی انشاءاللہ غم دی سورت کے برائی سی خو پا آغا استثناءاتو کی دا نشتی چی تے وہ مقتع نشر کے دا فائدے دا پاراوی جی دیر فائدہ من دے دیر فائدہ مند اہم خبر ہوئی چلی خدا اہم خبر سرے دستا تبا کلیپ راولی گا کلیپ چی اون کی خز اولاری خبر کی دی خز دکتا جائز دی کنا دی دا پار استثناء دا چی کلا اہم خبر راشی بیا خز تا گورا دی مسئلو کی دیر احتیاط کوئی دام گورا یو قسم فحاشی خورا ولی گورا زمان بودا ہوئی چی غلطی خود تاو کرد چی دا شید نشر کو خو بیا من بتابانی خگ گمانو کو چی دی زنانو دی تصویر بطنی خراب کرد
دزه ګومان کومه یقین سره نشم ویل چې ډیره ګرانه ده چې یو سړی د زنانه پردي زنانه تصویر ګوري او د ایمان دی روغ پاتې کیږي دا کی خو ډیره ګرانه ده خو زه په ده باندې بخه ګومان وکړو چې د ایمان د غره په شان ایمان دی د پردو زنانو تصویرانو نه دی خراب کړی خو تا چې دا نشر کو نو دې کې داسې نشي کېدی چې داسې خلک ویني چې هغوی ته د دې د لاسه د زینا هغه اراده یې په زړه کې راوچته شي یا یې شهوت ګرم شي یا بیا ګرځي په داسې تصویرانو او په داسې ویډیوګانو پسې کېدی شي کې نشي کېدی کېدی شي ډېر احتیاط په دې مسله کې پکار دی ډېر زیات احتیاط پکار دی د فیسبوک او د واټساپ دې زموږ بیخ بنیاد ویشته دی زه بار بار دا خبره کوم حیا ختمه ده ختمه بالکل ختمه بالکل حیا ختمه کړي نو گزاره کوي او څه شی چې نشر کوي یو لاک پیری مخکې سوچ کوو یو لاک پیری ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا دې هر څه به تبوس کی او څه ضرورت ته چې نشر کوي څه ضرورت ته چې نشر کوي نشر کوي دینی نصیحت نشر کوي نشر کوي بیان نشر کوي نشر کوي تلاوت نشر کوي نشر کوي نصیحت لیکل شوی نشر کوي یو دعوتی پروگرام نشر کوي څه ضرورت دی چې ته لازم یې نشته د جمهوریت ته خبرونه نشر کوي او ته پیغامات نشر کوي د سره نشر کوم او الحمدلله دا کم پیغاماتو باندې چې ویډیوګانې اوس جوړیږي کنه لکه د مور پلار سره ښه کوه د غریبانو سره چې پیغام خلکو له مور کوه ښه پیغام ورکوي خو دنه پکې حرام دي نو تا وسی چلو کو گنا دی وکړو خکار دی وکړو نو گنا او خکار سره یو ځای کی یو طرف ته کته وي چې ثواب غټم خو بل طرف ته رسو غټل گنا دی وکړل ته نقصان کې بری وته د دین خدای چې گنا سره مګټ اني کار به بیا چې ته کې گنا او سره غټي ستا اني کار فائدې څه شو زړه د طریقې خند پیغام لور کو خاصه طریقې پیغام دور کول د آیت سره د ترجمه سره تفسیر ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه تخورک دا زمونږ د معاشره لپاره پیغام شو کنه شو دا ټول قران زمونږ د لپاره پیغامات دي کنه دي دا ټول قران پیغامات دي دا ټول احادیث پیغامات دي ما ته څه ضرورت ته چې د یو دمی کردار نشر کوم خلکو ته د نصیحت لپاره یا د یو دم پیغام نشر کوم ولې نشر کوم زه کوم رسته کوم د خلکو خې مشورو ما زما سره زما د رب کتاب شته کې د پیغمبر حدیثونه شتي زما سره الحمدلله زما علما شتي حق ورس د غوی بیانونه شتي د غوی خسته پیغامات شتي زما سره خپل لاس شتي زما په لاس باندې یو پیغام ټایپ کوم او نشر به کوم د دلایل پرانا کی کی دي شګنی شي تاسو دې خبرو کې متفق یم سره ګان ډیر احتیاط کوی د نن کدا خبر مخ کې تاسو ذهن کې نو نو د نن نو ته ډیر خیال ساتي دې خبرو ته هر شی چې مخ درځي دا مونږ نشر کوو هر قیسی چې راځي دا مونږ نشر کوو مخې ته پته نشتی ما خو ته وی چې په تابه نه زه ګومان کوم چې په تابه اثر نه کړي هم د ګومان په درجه کې وایم خو دا مخ کې چې نشر کین نو ته ماته یقین راکې 100% چې دا به سوک نه خرابې مخ کې کله دې سیم کې ګوره یو پیر تصویر ته کته انسان تبا کوي یو پیر تصویر ته کته تاسو ما واقعا بین کړو دغه موزن چې په عراق کې او بل سلف دا واقع په کتاب کې نقل کړی په خابر د بانک په جمعه لپاره سو درې دوه وي هغه په حي علی الصلاه کې چې کله خی طرف ته دي شو کتو نه کورونه خو بخکاری دو نو په کور کې یو جنی ولیده یو نظر بس یو ا جنی زړه ته پری وته او چې څنګه موږ ختم کو بانک ختم کو او ډایرک دا وی کور ته وره وځه دا جنی وانه هغه ته او تقواړي صبر وکړه موږ مسلمانان نه یو منګ نصرانیان یو کریشن یو تاسو مسلمانان یو مذهبونه زموږ جدا دي هغه نه زه کوم وی کې په دې شرط به کې چې خپل دین به پرې لري به دا واده نه ټکی خو دې شوار سره کې خو دې شو چې کله دې ورغه او دغه په مخ کې اعلان وکړي چې ما دین پرې خو دو هغه له جنې ورکړه څنګه چې دې کور نه وته د قضیه ګرولې دوه مړ شو یو نظر نو ستاد دې مقطع او دا کلیپ چې تا نشر کړي سبته لګي د دې یو کس د قشه نظرو کې او دا جون ټول تباو برباد شي ډیر احتیاط وکړ دې په دې مسلو کې الله ته ګوره مخامخ کې دي ګوره او دې هر څه په تپوس کې او زه غوته ده مړ لري کړه فیسبوک او ختمې کې کې ضرورت نه سکه په فیسبوک باندې سکه په نت باندې زه خپل ځاني شخصي دا خبره کوم
یعنی سوسو پیری ما د خپل موبایل راغسته دی د ختمولو په اراده تر دې چې ما تولو په اراده په دې چې کمزې نه کمزې ته ورسول په مخه دغه کې سره دی ګیو پلانی میسیج کو پلانی جواب ورکو میسیج کو جواب ورکو میسیج خباز پروګرامونه دي چې ته نه غواړې د جنې تصویر به کې مخې ته راځي هغه زمونږ د زړونو نه هغه د دې ګناه هغه قدر هغه لویوالی هغه کم شو یعنی پخوا به دې خلکو ته پردي جنې ته کتلې غټه ګناه به ښکارېده څنګه چې دا ګناه ده اوس د ډېرو کتو د لاسه ګناه موږ ته وړه ښکاري خو بیا سوچ وکړم چې نه ضرورت ډېر دی د دعوت په لار کې او بغیر د دې نه کار نه چلېږي زمونږ چې ضرورت نه ده سره مې استعمال او که ضرورت وي نو د شریعت په حدودو کې دنه استعمالول پکار دي لهم عذاب الیم فی الدنیا والآخرة الله وی د دې خلکو د پاره سخت عذاب دی په دنیا کې مو په آخرت کې مو والله یعلم وانتم لا تعلمون ولولا فضل الله علیکم ورحمته او کچرت نوی فضل دا اللہ و رحمت تا غبتا سباندی و ان اللہ رؤوف رحیم او یقیناً اللہ شفقت کون کے مہربان دی کدا اللہ فضل و رحم نوی دا مسئلی نوی بیان کرے نزون بس دنیا و نزون بس آخرت کدا اللہ فضل و رحم نوی فضل و رحم نمراد دلتا دام که دیشی چی تاسو تا دا بی حیائی دا بندولو دا طریقه تاسو تا نوی خوالی تاسو بس کولی تا خود اللہ رحم و کرم دا چی دا بی حیائی غلاری طولی اغیب بندی کلی چی یا ایوها الذین آمنو ایمان والو لا تتبعوا خطوات الشيطان مروانيغي بقدمونو د شيطان پسي ولي باي کسي چلے ومن يتبع خطوات الشيطان او غسوك چروان شي بقدمونو د شيطان پسي فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر يقيننا غا حكم كيف بحيائي يو ببدو كارون باندي ده الشيطان قدمون هذي وبعض مفسرين ويوي مطلب ده في جلقة تاسو ده شیطان با قدمونو پسی مزی یعنی تاسو ده خبرو که ما پریوزی کم چه دایشی ببارکی کی خدایت عام ده ده بکیم دن نرال او هر مسئله بکی دن نرال شیطان با قدمونو پسی مزی ولی وی شیطان تاسو تا ده بی حیائی لار خیه میشه او بد کار برا تخیه زکر پا بازو آثارو که ده خبر رایزی چی شیطان دیر کمزور دی دا مسلمان پا مخی نو کل چی دی دا مسلمان خراب غول غالی پا یو طریقه پا بلا طریقه نو اکثر ناکامه کی خو پا یو لار بانی دی اکثر کامیابی گی وغا دا فحاشی دا طرف نچو لراش چی حدیث کی داری چی دا غط فتنه رسول سلم ہوئی چی پتاسو کی بایی اغا فتنه دا سدا فتنه تون نسا دا زنانو فتنه او شیطان هم پا دقی طرف دی مؤمنانو لرازی او پا دقی که دیر تبا کری اللہوی پا دقی شیطان پسی مزی ولولا فضل الله علیکم ورحمته او کچرت نوی فضل دا اللہ پتاسو ورحمت دا ما زکا منکم من احد ابدا نبوي پاک شوي ستا سونه ایسو کیس کلا یو مطلب دا شو کچه ته د الله رحم او فضل نه وینو دغه ګناه نه به ایسوک نه پاک شوي کومه ګناه کې چې د بعض مؤمنان پراته وو هغه په عائشه رضی الله عنها باندې بهتان که د الله رحم نه وي الله تاسو به نه پاک شوي د دې ګناه نه خو ما دله توبې قبولې کړې دویمه اللوی ما دته د به حیای د بندولو لا روخو نو تاسو پاک شوې د زینانا او کچت ته زما رحم او کرم نه وي نو تاسو به د زینانا نه پاک شوي نن چې
موتا زنا نکو نن چی موتا دا فحاشی نلریو نن چی زما استا کور پا حیا و پا پرده دی نن چی زما استا خزا خور مور لور پا امن کری دا طول رحم دا چا دی رحم دا اللہ دی او کرم دا غده او فضل دا غده دا طریقی خواه غم انتخولی دی دا لاری دا بی حیی دا بسنگ بنده دا مدغرب منتخولی دی اللہ دے اسر زمان ملاقات باخرت کیوکے ولكن الله يزكي من يشاء مگر اللہ پاکی چال رچی وغواری اللہ مرجی رچی سوک دا گناہون نا پاکی اللہ دے مونگ دا گناہون نا پاکی والله سميع عليم او اللہ اريدن کے پو دے اس دین بات چی کمیتونی دا دے بارکی دی چی کل دا عیشہ رضی اللہ عنہ پا بارکی دا خبری چلی دی نو پاگو کی یو مستح ابن اثاث رضی اللہ عنہ و دا مستح دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پلو خودی غریب انسان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بعد بند خرچہ کولا دا طول خرچہ باغا چلاولا او دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پر صحابہ کرامو کی دیسی ہو چی اللہ علم مال پراخہ ورکڑو بیا غریب شیعو خونا پاولا کی مال پراخہ او اکثر غلامان او قیدیان دا مسلمانانو دا بدا زادول با پیسو بانتی دیلی مرستی کلی دی بدی باب کی خصوصا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سلام زکر پر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کولا وی منگ سر چی چا خکڑی دی منگیم پر جواب کی خکڑی دی خو سوائی دا ابو قحاف دا زوین ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دی چی منگ سر کم خکڑی دا غی جواب منگ نشور کولا دا دی زمانگ سر وی دی غٹ لاست دی نا اکثر دا خرچی بدا کولی زکر دا بلال رضی اللہ عنہ گور دا ذات کرے عمر بن خطاب بدا خبر کولوی ابو بکر سیدونا ابو بکر زمان سردار دے مشر دے و اعتق سیدنا او دے سردار زمان گا سردار بلال رضی اللہ نگا دازات کرے دے فضیلت تے وازی وکورا یہ وقت غربت بھی دیسی مرا غلے ہو چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر خواہ کے ناسو بس سیرتونو کی دیسی رہیشی او دیر دیسی سوچ و فکر کے ناسو وی مالی طول ختم کرو او بیدی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر ناسو سوچ و فکر کے زان لدیسی رکی سرے جی کل مجلس کی طول مجلس یو شاین دیو بگی غلی ناسی سترب تی ذہن تلی نوی جبریل علیہ السلام را ہے او رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیوی وی اللہ وی چی پا ابو بکر صدیق رضی اللہ علیہ وسلم واچوا او بیو تا دووی جی زمین خپخو نی نو چی کل رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تووی وی اللہ دیسی ونا پا جلاش وی من دا اللہ نرازی خوال اللہ دیوی زمین نرازیش نو دا کم حالات چی دا غربت پا غبان دی راغلیو اغم دا دی دا لسر راغلیو چی اغم دا مال خرچکر و طول اللہ پلار کی نبی پا دی سوچ و فکر کیو چی دا کمی دروازی چی ما تا مخ کی کولاوی اوز دا غیس رسو کما ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر صحابہ کرام نو تا پوزو منزیو کو سلامی وگرزو وی چا سوک جنازی لطلی دے ابو بکر صدیق یا رسول اللہ زدتا لے صدقہ چا ورکڑی وی ما ورکڑی او دیسی دیر عمالی ذکر کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دغ یو انسان دا طول عمل کرے یو حدیث کی درازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دا جنت یو دروازہ درو جتیانو دا پاردا یو دروازہ دا مجاہدینو دا پاردا یو دا صدقو والے دا پاردا او دیسی لکیو ابو بکر صدیق بسی وی یا رسول اللہ چی کم یو دروازہ ننواتو خو ننواتو تدی بلی طرف نو تراواز زورت نیشتی خو یو والا کافی دو جنت تن نو تپ کار چی
خو آیا دیسی سوکشتی چی دیتا با دی طور دروازون آواز کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نعم دیسی بکشتی باز مؤمنان وارجو ان تکون منهم ابو بکر تباغو کی چی جنت طور دروازی با دیتا آواز کی نو دب دی فقیران و غریبانان و دی خیال سات او پا دی مستحبانی دا خرچه با طور دا کولا سبحان اللہ دبی خرچه کولا غم دا دور ببارکی دا خبری وکڑی انسان خفش چین زما دی کردار تو گورا زما دی معاملات تو گورا استادی معاملی تو گورا نو قسمی و خلو چی دنن نباد بزر پا مستحبانی یو رو پایم نلگو او خرچه با طول بندکلا اس خپل کار دی که دام گورا دا داغا اوچه تا خلاق تی لکه نور سیو نوی او سری پسو کم خرچه و بندکم اللہ ایتون نازل کن ولا یأتلی اولو الفضل منکم والسعا او قسم دینکی خاوندان دا غروال استاسونا او خاوندان دا پراخی اشاره چا تا ابو بکر صدیق رضا تا ایتا غور انسانانی فرا خمال ولا الله ورکل دوی دی قسمون نخوری أن يؤتوا أولي القربى والمساكين جوركي دويخ بلوان تاو مسكنان تا والمهاجرين في سبيل الله أو هجرة كون كتاب لا رد لك قسم دي نخوري جمع بغريبان ولا مالنا مسكنان ولا بنور كو مهاجرين ولا بنور سوچ کی کلی چیدائی تونی نازیل شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او رول ابو بکر تا وی اللہ لی گیا دا وی او تا غوگی خود وَلْيَعْفُو وَلْيَصْفَحُو او ما فیدیو کیا غوی تا دا جرم دا وی وَلْيَصْفَحُو او مخد والی دا سزا دا وینا دا دا مؤمن شانت چتا خلاق اگر کس ہم کو معاشرہ کی باس خلق دیسی قسم اخلاق تا بے غیرت و اخلاق ہوئی خود دغا خبر او دغا معاشرہ او دغا پختو زبید اخبر بوٹان پاکو ما کمزی کی درم خبر او کمزی کی یو دیسی خبر چیو انسان کری او غم دا عقل او دا نقل خلاف دا قرآن و حدیث هم خلاف تا و دا عقل هم خلاف تا عقل خوب دی خلاف تا چی انسان نغلطی کی نو تب هر انسان دا مرین را نیسی چی تاولی دا کارو کو بلکہ عقل خون داوی چی کینا و سر پوئے کا و دا خبر و تا معاف کا اللہ دیزی کی دا خبر و کرے وَلْيَعْفُو وَلْيَصْفَحُو مَا فِيدِو کیا غوی تا دی جرم وَلْيَصْفَحُو مختی والی دا غوی دی ملامتا کولونا بس دا خبر دی پری دا خبری دا غوری دی ابو بکر صدیق رضی اللہ بی اللہ دیر ناشنا خبر و کرا أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ ایا نخو خوی تاسو چی بخانو کی اللہ تاسو تا واللہ غفور رحیم او اللہ بخانکون کے رحمکون کے دے ابو بکر صدیق رنان جرلو یا اللہ زمان خوخ ہے زمان خوخ ہے دیجتا منگو بخ بے قسم خورو ویجی سو پوری زب دی دنیا کی امد مستحقو لخرچ پا مادا مرگ پوری بے دا خرچہ دا کولا مرگ پوری دیسی دا فائدہ مرگو تا چی سنگ تا دا انسانانو سر معاملات کے رب العالمین دا سر دیسی کئی گورا وی دیو بخی نبیوی تاسو نگوڑی چا اللہ مو بخی مطلب کہ تاسو دیو بخی نو اللہ با تاسو بخی اگر ناشنا حدیث مطلب استبا نکڑو یو صحابی را گئی پر رسول سم پسو یا رسول اللہ زی چی کلا گڑ بیزا لالو مدی زرمی پڑی رسول سی نیشی میرا نوالے یعنی انسان دا سر دید نرے میں یعنی گڑا بیزو چلا لیم بس دے غریب رپی گی با پٹ بشی زر نرم والے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وشات ان رحم تہا رحمک اللہ زجی تا بستا با گڑا و بیزو مانی دون وزر سوجی و شفقت پی کہی اللہ با بتا شفقتو کینا یعنی دا انسانانو سر غبری دا انسانانو سر جیتا دا عفو معاملو کی او دا مہربانی او دا شکر خبر سر اللہ کئی اغا معامل خود چی دا ساروی سر استا دا معاملو جب ساروی دا ازلس وزی اللہ و بتا رحم کی
خپل معاملات د انسانانو سره د نرمۍ کوي لکه بني اسرائیل کې یو کس رسول صلی الله علیه وسلم حدیث باندې کړی دی مالدار او خلکو له قرضې ډېر ورکول بیا به خپل نوکران ولېږل چې کله به نیټه پوره شوې ته پوښتي وکړې همدا پیسې یادی کوت که درې کړي درې کړي که در نه کړي راځه چې زمونږ هم وړي ګناونه لیکه چې ته الله وبخ وي له الله سره مخامخ شو الله وبخ ولې وبخو ځکه چې ده د الله په بندګانو باندې شفقت وکړو نو چې ته د الله په بندګانو شفقت کوې الله به په تا شفقت کوي الله دې په مونږ باندې رحم او کرم وکړي إن الذين يرمون المحصنات يقيننا كسان چي تهمتنا لغي پاپاكو خزو باندي دا زر دا آيات دا زر پا وغنو وريدو پا كار دي خواه پا دي زر ولي كي الله رتن ورکي خلقو تجي پاپاكو خزو باندي تهمتنا لغي طول نول بك عائشة رضي الله عنها یعنی کمو چی باغی بانی بہتان لگو او بیا خبر عام دا ان الذین یرمون المحصنات یقیننا کسان چی تهمتنا لگی پاپاکو خزو باندی الغافلات چی غافل دی دفحاشینا المؤمنات مؤمنی زنان دی محصنات پاک خزر الغافلات تیر ناشنا وصف اللہ ذکر کرده یعنی غافلی دی یو خزر کور که دن غریب ناست ده نه ده زینان خبر ده نه ده دم توب نه خبر ده نه ده غد دی یارانو مارانو نه خبر ده و زهری ما تاوی ده یارانی جوڑه سو خط خبر دی بکره الغافلات غریب خود یار سن غافلات ده غد ربود ده غی سود چرتن ده تلی عذاب تیو را لعنوا في الدنيا والآخرة لعنت كريشوه دي بدوي باندي بالدنيا وباخرت كي لعنت متبلي الله دا رحمت ندري كول نوس رحمت تا الله دي او الله تي تا لري كي نو كام يبي كم زيكي شوا ولهم عذاب عظيم او دا دوي دا پارا لوي عذاب دي اخرت حالاتو تقورا يوم تشهد عليه فاغور تشقوائبوكي بدوي باندي ألسنتهم جبيد دوي وأيديه مولى سناد دوي وأرجلهم بما كانوا يعملون أخبيد دوي فاغ عملوا موت دوي بكول بخبل با د دوی د خولې د دوی د جبې بلیږي شي لاسونه بلیږي شي خپې بلیږي شي او د هر څه به الله ته بیان کړي یومئذ یوفیهم الله په دغه ورځ به پوره ورکړي دوی ته الله دینهم الحق بدلا د دوی حقا پوره پوره بدله به الله ورکوي د دین نه مراد جزا ده او حساب کتاب دی الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مخدسي مالك يوم الدين مالك دي دورزي ده جزاء دي زي دين مراد ده دين نه دي دين الاسلام دين مراد حساب كتاب دي ارايت الذي يكذب بالدين اغسلتي دروغجن غني حساب كتاب ده اخرت يوم اذ يوفيهم الله دينهم الحق باغ ورد چه اللہ با پورا پورا ورکی دوی تا حساب کتاب دے دوی او دوی اغا بدلا ویعلمون او پو بشی دوی ان اللہ هو الحق المبین چه اللہ حق ذات تیخ کارا صلی اللہ سبحانه وتعالی نشنا یو حقیقت بیانی الخبیثات للخبیثین پلیتی خزی د پلیتو سړو د پار دی والخبیثون للخبیثات او پلیت سړی د پلیتو خزو د پار دی والطیبات للطیبین او پاکی خزی د پارا د پاکو سړو دی والطیبون للطیبات
او پاک سړی د پاکو خزو د پار دی دی طرف ته بگی اشاره ده چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاک انسان دی کنه دی پاک دی نو څنګه د پاک سره پلیت خزو شي څنګه د پاک سره پلیت خزو شي چې دوی چې عائشه رضی الله عنها والعياذ بالله فحاشي کړی ده نو به دا خو پلیت شو نو الله څنګه یو پاک انسان ته پلیت خزو ورکړي نو یو تفسیر خو دې دغه دی چې پلیت خزه د پلیت سړي د پاره او پلیت سړي د پلیت خزه د پاره پاک سړي د پاکي د پاره او پاک خزه د پاک سړي د پاره او یو تفسیر مشهور ده الخبيثات للخبيثين پلیت خبري د پلیتو سړو د پاره دي والخبيثون للخبيثات او پلیت سړي د پلیتو خبرو د پاره دي او پاک خبري د چا د پاره دي د پاکو سړو د پاره او پاک خلق د پاکو خبرو د پاره دي او دریم د قشان بعض ایدی سی وی پلیت کارونه د پلیتو خلقو د پاره دي او د پلیتو خلقو د پاره پلیت کارونه او پاک کارونه د پاکو خلقو د پاره دي او پاک خلق د پاک کارونه د پاره دي چې سړی دی ولید چې پلیتای کې لګیا دی کنه پوښ دې بخپل پلیت نو پلیت په پلیتای کې لګیا او پاک په پاکو کارونو کې لګیا أولئك مبرؤون مما يقولون دغكسان پاک دي دا خبرنا چې دوی بسي وري دا پليتاني بسي وري يعني عائشة رضي الله عنها پاک دي خبرنا او دا سوق چې بلي پاکو خزو باندې بهتانونه لګي نو دا پاکي خزي او دا پاک نارينه لوي پاک دي لهم مغفرة ورزق كريم لدوي دبارا بخاندا أو رزق عزت من دي الدين بادو صلى الله سبحانه وتعالى يوسو قوانين نور بياني شد بحيائي لا رسشي بندشي بحيائي بآغ وقت مواقع كيديشي چه كل يو كس بإجازة دبل چه كورت ورننوشي کیدیش کنیش کیدیش نه اجازت شین ته پوسټی نه سلام نه کلام ورنه وته دن پر دې خزیری مور دل چا خور د لور د فحشی دې تر ابن کولوی الله لار بندي یا ایها الذین آمنوا ایمان والو لا تدخلوا بیوتا مداخلي جي كورنوتا غير بيوتكم سوى دخبلو كورنونا حتى تستأنسوا ترديتي جازة واري وتسلموا على أهلها أو سلام واتوي بوسي دنكو داغي باندي دو خبري دي جازة توسلي سلام زرت ادب بیانو ما ادب د اجازت قبول دی تونو ترجمه به وک دي ذکر الله منو کړه چې پردو کوټو ته بغیر د اجازت نشي نه راځي خپ دې پردو کوټو کې ګوره د مور کوټه مراله ځکه یو صحابي راغله پر رسول الله صلی الله علیه وسلم پس او دی وی چې یا رسول الله چې زه د خپل مور کوټې ته نه نوځم هم به اجازت غواړم رسول صلی الله علیه وسلم دا خو خدای چې تخپل مور لغړه ویني وی نه نو بس اجازه ته غواړي شو خو کولای ادب چې دا بل په یو مذهب کې نشته دا دومره خسته ادب الله منتخي ته مور کمرې ته چې نه نوځي ور بوټه کې اجازه ته غواړي دا پلار کوټې ته چې نه نوځي می اجازه ته غواړي دا رور کوټې ته چې نه نوځي اجازه ته غواړي او سب پته لګي دا رور د خپل خیر سره ناشته په حال کې یا زما دا مور په کمره کې دنه سکی چې دي زما شور بن کړي سکار به زما دا پلار سکی دنه نو بازو کې دا د نشته لکه د زناور وبس نه نو زیار زیت دا خو لا کوټه ده کمره ده زه د خپل معاشري خبرو کوم د پښتو د معاشري زموږ د کور ورونه اکثر سي کولاوي رور کمرې ته او د مور کمرې ته موږ د دې خبره کوو دا وګوره ته ترزوي ماما زوی تبا با کمره که ناسی
چې راوځي منډو ته وګوري دی ګوري ځوان شیر به کور منځ کې وراړي وي مې چې د بخواله ورشه ته پوس هو کنه ور هوټه کوه ور کولاو کولاو موږ د نوې چې هغه هغه کور به ته پوس نه کوي وری کولاو دې سره غلي شریعت کې چې کوم کور ور کولاو ور نه وځه دا خو د علاقې د خلکو عادت ته طریقه ده چې ور نه بندي پردو ته پرتی کولاو دې ور صحیح ده آئے دے دا مطلب شو چیتا ورن نوزا تپوس نیشتی تلائی نیشتی اجازت نیشتی تیلی پون نیشتی تپو بیز در زمان خود چیتا گوری دے منز کی ورن صدی کولوی میں تپوس نرائی رہا تپوس نرائی رہا تپوس خوبا دی کڑا وول کلا اس کی دیشی تا کورتا ورن نوزی چاکر لڑے وزی دا تر کورتا زم اور ہے ایک دم نه نوتی اگر ترا و خز ناسو لگوی سا خبرو یا سا کاریو یا دا غد زامنو اگر خزی ناستی وی دا غوی یو بل سر سا کارو لپٹی پسر نوی گب شپی لگو خاندلی او تا ایک دم ورن نوتی بیدی غلط کارو نکو غلط تی که سیدی غلط تی که زمانگ معاشرم که غلط تی او پا دیبانی تو خپل خپلوان پو که کسوک پی خبر کی اللہ دی خوش آلکی خوب دی طریقه پوها کی چروره کورت رازیز تا سنو منا کوما خود چرا نوزی نو دا عدب ازده که چی سب آخلی اجازت باخلی سلام باچه ہوئی منگ دی منا کون نا خود صرف دا فائده و بکی روزی وشی و سڑی دخ پلی خزی سر ناست دوری خوری یو خبره کی و خز خواهن دی پتنش بس حال ناستی یو بل سر نیش دیدی دی یو بل ندری دی هر سکی دیش نو دید منا کینو خوچ دیکل ہوئی جا السلام علیکم ورحمت اللہ زدر شم دلنا نو سید دا فائدہ بوشی چی دے بدے خزت ہوئی جی پاس یا سادر پسر کپلانے رہا ہے لوپٹا پسر کپلانے رہا ہے اس بیا کورتران نو سی نو پا شریعت کی طول خیر او خیر پا کی پروتے ذالکم خیر لکم دا غرد استاسو دپارا لعلکم تذکرون دا دید پارا چی تاسو دا حکم یاد کی فإن لم تجدو فيها احدا نکچر ونمو میتاسو پاغی کسوک جو سڑے ورگے وری وٹا کھوڑا اجازتو مہر خودن نسوک نشت بیا مادا بیزدکا فلا تدخلوها نمن نوزي غيتا حتى يؤذن لكم ترديش إجازة شيتا ستا وإن قيل لكم ارجعوا أو كتتويل شتا ستا وابشي فارجعون وابشي دانا اشنا دبدو بدي بنقول عمل كول دير جرانتي دی عمل سے دی گران دی ولی بھی گران دی اللہ ہوئی کہ دیرے توی چی واپس نو واپس شو پزڑکی سمرا والا ذکر پی عمل سے دی گران دی ذکر صحابی ہوئی وی ما چی بکرم دو قرآن یو آیت ووری دو مسئلہ لازم بپی ما عمل کو نو ما دا غخت چیز چانی اجازتو گوارا مواغرہ توی چی واپس شمرا سا او زو واپس شم نو پدی اللہ پدی خبر با عمل رہش ناغوی چیز تقریبا شپک ومیشتی ذکر زیدل او ما خوچی رچانو بی اجازت وقت آغا بی رازی سو خوچی رچانو بی جی مراز خوی او کور مدی سی پیدا کچی موت اجازت وزو پلانی ما در شمی ماتی بی جی مراز واس زو واپس کور در آلما دا دبی ازدکی کر دیسی کی انسان پا دیسی حال کی سیدی چی کران را چاہتا دیسی ویل چی مرازا خب بعضو حالاتو کی دیسی حالات راشی بعضو وقتونو کی چی مجبورن بطاقتا ہوئے چی مرازا دیسی حالات گوڑا پسری رازی کہتا سو خیر کرے کرنا کرے سڑے پا سخ کار کے مصروف ہوئی کور کی تلی بوالی شروع سڑے سخ چو سو کم خدا حیان بے سویلی نیسی کی چی آلت زمون خلکو تا بے دا خبر ندا معلومہ چی چارے تا ہوئی چی مرازا نو بدی مخا پکے گا زو واپس مخا پکے گا پریدہ دا خود عمر دشمنی جان لگو رہے کرے توی چی مرازا اللہ وی نا چی تا تا ہوئی مرازا واپش ہوا ازکا لکم دا کار پا کون کے دے تا سولر
دا کر ستاسو د پر پاکون کې دی د تکبر نه تکبر نه پاک چې شړی ته وي مرزه او غلا او خپنه شو دلیل دی باندې چې د تکبر نشته خو چې کړته شړی ته مرزه او هغه به دشمنیانی کې او مات دی او څنګه دی وي دا انسان کی تکبر راولی دا خبری والله بما تعملون علی والله باغ عملون چی تاسوی کوئی پوہ دے لیس علیکم جناح نشتی بتاسو باندی گناہ ان تدخلو بیوتا تاسو ننوزی اغا کورنو تا غیر مسکونت چوسی دل نکیگی پاغی کی فیها متاع لکم او پاغی کی استاسو سامانی دا استثناء دا او پا دیکی بیا پتاسو بانی سا گناہ نشتی لکا عام دیسی دکانونی دیوز عام زیده دا پولو دا پارا دی لکا پلار تروانی سفر کې او د مسافرو د دمیر لپاره زی جوړ شوی دی غیر مسکونه دی چې خلک پاخه وسیږي بغیر عزت نه نوتې شي کېږي نه نوتې شي یا چې دینو منډای د خلک به کې سامانونه خرسي مالونه خرسي پای کې زی دی هغه ته ورنوزه اجازه ما خلک ورزه د عام زی دی هغه ته ورنوزه د عام حکومت جوړ کړی دی یو ادارې د عامو خلکو دپاره جوړ کړی نو په دې ځینو کې لوی کې اجازت وانخلي نو سو پروا پروا نشته والله یعلم ما تبدون و ما تکتمون او الله پوهیږي په هغه څه چې تاسو یې ښکار کوي او هغه چې تاسو یې پټوي ادب د استئذان د اجازت غستو ادب دا خو ما یو جدا بیان کې بیان کړی دی ځان له تفسیر نه غ بیان وګوري خو بیا مې اوسو آداب بیانو په تادی سره یا پرې به دور روان درس کې چې آداب لکه تفصیلی دي نو روان درس کې به مې انشاء الله د دې یو کم دیرشم نمبر آیت نه شروع کوو دیرشم نمبر آیت نه خو دا غینه مخکې به د آداب بیان کوو د اجازت د غسو طریقه مو خو د ایتونو ترجمه کړو لکه خبره مو کړه خود اجازت دا غستو طریقه سده او کمزی که با ادریگی دروازی سره تا طولی مسئلی با انشاءالله بیانونو که چرت روان درس که زمان زین که نونو چی دا خبر ما تا رایاده که و بیا مخی چی کم ایتونی دا غبه پورا کهو اللہ سبحانه وتعالی دی مگل توفیق را که قرآن باین عمل کولو اللہ سبحانه وتعالی دی مگل قرآن باین پوه کی هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین